طالبان وایي که وسایل مو درلودای د هیواد پر فضا بې پیلوټه الوتکې نه شوې ګرځېدلی. سلام ستړی مشی، پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. مولوی عبدالکبیر وایي چې سرپرست حکومت د هوایي امکاناتو د نه لرلو له امله د بې پیلوټه الوتکو د ګرځېدو کنټرول وس نه لري. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال پنجشیر کې یوې غونډې ته وایي ځینې داسې ګنګوسې دي چې امریکا افغانستان په فضا کې د بې پیلوټه الوتکو د ګرځېدو په بدل کې له اسلامي امارت سره مالي مرسته کوي. خو د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر دغه تورونه په کلکه ردوي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال د خپلو سفرونو په لړ کې پنجشیر ته سفر کړی او په یوه ولسي غونډه کې ګډون وکړ. مولوي عبدالکبیر دغې غونډې ته وویل د افغانستان اسلامي امارت د هوایي امکاناتو نه لرلو له امله د افغانستان په فضا کې د امریکا بې پیلوټه الوتکو د ګرځېدو د مخنیوي وس نه لري. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر وویل دغه پیسې اسلامي امارت ته نه راځي، افغانستان ته راځي. په دې کې شک نشته، خو د اسلامي امارت په واک کې نه دي. هم هغه موسسې ویشي، البته کومې موسسې چې ښه کار کوي هغه موږ تاییدوو. د کار هرکلی یې کوو، پر ټولو اعتراض نه کوو. بې پیلوټه الوتکې بدماشي ده، موږ سره وسایل نشته چې په ځمکه یې نه پرېږدو نو په هوا کې یې هم نه پرېږدو. د افغانستان د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو سرپرست نورالله نوري هم وویل اسلامي امارت خپله کورنۍ او بهرنۍ پالیسي او کورنۍ او بهرنۍ سیاست د شریعت په چوکاټ کې مخته وړي. له نړۍ سره ښې اړیکې غواړو، له نړۍ سره ښه رشه درشه غواړو او له نړۍ سره ښه سوداګري غواړو.